سلام افغانستان ټول خره غلاس هر کله ستړي مشي مونږه ډرونټي درغلیو د تفریح د چکر ورسته خلک څومره چکر درازي تفریح درازي خپل یو خيسته ویډیو درته جوړوم ویډیو نخون والی ملتیا مو کوي زما سره پاتې شي فیروزه ستانم چیه ده فیروزه ده کنه Thank you.
سلامونه بیا هم خره غلاس قدر ولیدونکو د ډرونټې د ځوانانو پارک د چکر د میلې ځای ښکلې په زړه پورې ښایسته ویډیو تاسو ولیدله هیله ده چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي د نورو په زړه پورې ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ګنګورینې خان کې کاږئ ښه وختونه لوی علامه مال